د حمید مومند یو ډېر ښه نظم، ډېر په زړه پورې نظم چې د ترکیب بند په هیت کې هغه لیکلی دی. تاسو ټولو ته دې ډالۍ وي چې نن به شپه زما د یار په کم مکان وي، جلوګر به په کم هټ په کم دکان وي، شرمولی به یې حسن کم ترکان وي، کوم دکان به یې د خولې د دورو کان وي، په ډیوه به یې د مخ څوک پتنګان وي، هم خوا به به پاکان که ناپاکان وي، ولې نه چوې له دې غمه زما دیله چې د واورېدو د یار د تلو بدله. نه به وي ورسره هسې مسلمان څوک چې یې واخلي خصمانه د اب و نان څوک، نه به وي ورباندې هسې مهربان څوک چې یې وبولي په زار او په قربان څوک، یا یې سوری که په سر لاس د احسان څوک، یا یې وکه د بل کار سرو سامان څوک، چې له هسې غمه نه مرم ژوندی پایم، تو زما په محبت شه بې وفا یم. خود په خود به وي ولاړ ستړی ستومان، خسته دل په خصمانه د آب و نان، ارزان وس به له ناکامه پیري ګران، قیمتي یاقوت به پلوري رایګان، د بې قدرو جوهریانو په دوکان، له دې غمه افسوس ارمان ارمان، راکړی خدای په دا ګړۍ پر دا همت چې د حاضر شوه د بې کسو په خدمت. ګوره ناز به وي خفه په ځینې خرو کې، لکه به پروت وي لکه لال په ایرو کې، کم سرود به کله زړه سره په ورو کې، د سړي مهر به غواړي په پیرو کې، نه به مومي دغه نور په دا بشرو کې، که به ځان لره وي ډوب په خطرو کې. دا کم شرم دی کم ننګ په محبت کې، چې غمخور نشم د یار په دا غربت کې. خوب به نه ورځي له ډېرې ستومانۍ، بوږنوي به یې د ملو بدګمانۍ، نه به وړاندې ځي زړور په شادمانۍ، نه به بیرته شي راتلی له پښیمانۍ، د هر سپي به په امید د امانۍ، چپلوسي که د نمړۍ په مهمانۍ، چې د یار پیسي د هسې نرمه ګرمه، ته په کومه حیا روغ ګرځې بې شرمه. په قهقه به خندېدلی وي که نه وي، د زړه غم یې غولېدلی وي که نه وي، راغت به یې پسندلی وي که نه وي، چا به حال ترې پوښتېدلی وي که نه وي، کټ کوزی به یې موندلی وي که نه وي، غونچوار به موسېدلی وي که نه وي. نشته ما غوندې بېپت څوک په یارۍ کې، چې همدم نشم د یار په دا خوارۍ کې، دم و خود به وي ولاړ د غم له ګوټه، پرانیستی به چاته نشي د زړه غوټه، اوبه کېږي به له غمه لکه لوټه، د اخلاص مزه به نه مومي له پوټه، افسوس به وي ورپاتې له دې لوټه. که د مینه وي رښتیا له دې رموزه، سر ته پایه سره لمبه شه شنه ډډوزه، لا به نه وي اوده شوی یا به ویښ شي، که هر څو یې زړه په خوب پسې میخ میخ شي، هېڅ به نه مومي قابو کاروان به لیغ شي، لا علاج به د ناکام په لاس راکېښ شي، که یې سل خواږه د حسن په ګواښ ګیښ شي، دم قدم به لکه بند د ګنیز بیخ شي. یار به دارنګه بې خوبه بې ارامه، ته په دارنګه بې غم نمک حرامه، په څه شان به شکسته زهیر په زړه وي، له تغمې به یې د زړه نغمه په خوله وي، دم قدم به یې خولې د مخ په اوله وي، رانجه کړي به یې چا خاوري د پله وي، سزاوار د هر ستم د هر پیغور یم، چې مې یار په سفر تللی زه په کور یم. په څه شان به غمزده درومي په لارې، په ګردونو الوده سپینې رخسارې، زړه په خار د بې کسۍ پارې پارې، ابلې به یې وهي د وینو دارې، نه به وي هسې هندو مسلمان بارې، چې یې وکه د لاسه د یوې چارې، نه مې شرم شته نه درم په حساب کې، چې له یار سره لاړ نه شم په رکاب کې. درس د غم په خنډو خار سره څول څول وې، د هر چا په دا پیغور ملامت غل وې، راپېښ شوی هر نقصان و هر زلل وې، خو له یار سره مې کړی دا مزل وې. چې ترې پاتې شوم رښتینی عاشق نه یم، سر تر پایه دروغجن یم صادق نه یم، یا له یاره سره تللی په سفر وې، په هر ځای مې غوړولی پرې وزر وې، یا یې مړ د بېلتانه له غمه زر وې، یا په دواړو سترګو ټپ کړون په نظر وې، که دانه کې د هرګز متعذر وې، خود به خود مې ځان وهلی په خنجر وې، هسې پاتې شوم تر یار پورې مختوری، په جرګه د عاشقانو کې کوزګوری. دا څه مینه محبت څه عاشقي ده، دا څه پت څه مروت څه صادقي ده، دم قدم دغه بازي منافقي ده، په مذهب د عاشقانو فاسقي ده، سراسر ناقابلي نالایقي ده، په ذمه مې د سنګسار ګناه باقي ده، چې مې یار په سفر تللی زه په کور یم، ګویا مخ په تبۍ تور او په خره سور یم، چې مې یار په هند برات زه په خپل کور یم، نه غمه پسې مړ نه کر او کور یم، نه بې هوشه نه خپیبلی نه سرتور یم، خواړه خورم او بسخم په خندا خور یم، د یار یار د خپلو وروڼو ورور یم، لکه اومه غشان په خپل انځور یم، د حمید دا زندگی شرمندگی ده، که یې مړ که عزرایل ته بندگی ده.